من پښتانه په هر یو کار کې انتها خوښوي موږ ماشوم چې خپلوم په چاکونه لګو مننه او شر خوښي نه یو خو په امن باندې ژوند تېروو خو د غیرت په لار کې سر باندې ورونه لګو مننه ټولو مینوالو ته سلامونه احترامات او د واده ټولو کورنۍ ته دې دا ښادي مبارک شي یو څو شعرونه وایم چې د لر او بر قصې تر کومه به وي د شور او شر قصې تر کومه به وي ستا لاس دی سور زما لاس ستا په وینو دا د محشر قصې تر کومه به وي اوې بس دی راځئ مړو راغار یوځئ دا د خنجر قصې تر کومه به وي افغانه مړ شولې او پړ هم تشوې دا ستا په سر قصې تر کومه به وي مننه غزل دی چې زما غزل له تېرې رنګونه راکړه ښکليه هر ادا اورونه راکړه او چې پر یخمینه سنګل سر کېږدمه دومره مهلت راله ژوندونه راکړه لږ شان خپل یاد له پکې ځای پرېږده نور راله ټول په زړه زخمونه راکړه مننه او درته د قبر نه قربان به وایم ځه ازمېښتو که اوازونه راکړه خدایه چې ستا ښکلي ته ښکلی شمه راله څه داسې سینګارونه راکړه مننه او ځان له د صبر ته بندونه تړم ځان له د صبر ته بندونه تړم راله د زلفو دوه تارونه راکړه مننه او د ژوند سهار به سپېلنی کړم درته د ژوند سهار به سپېلنی کړم درته ځه یو ماښام خواره لاسونه راکړه خوږجانه زړه دې نن مدرف کړه ورته د ژوند تارونو نه سازونه راکړه یو جهان مولا ډېر مننه